سلامونه جوړ په خیر ستړي مشه امید ټول به ښه یاست زکریا غورځنګ منن به هم د سیاست په لړ کې د دولت پر پیژندنه وغږیږو تاسو هم کتو او اوریدو ته راپورم د دولت مفهوم تر 14مې پیړۍ پورې سیاسي رواج نه موندلی په علمي بحث کې د هغه لومړنی استعمال نیکولو ماکیاولي پورې تړل کیږي د یونانیانو لپاره دغه مفهوم د پوهېدو نه و هغوی پر ځای د پولیس کلمه کاروله چې کولی شو هغه ښار یا دولت ونوموي شاید حیرانونکي وي چې سیاسي مفکرین او څېړونکي د دولت د تعریف اړوند د نظر توافق نه لري چې موږ درته یو څو تعریفونه وړاندې کوو ارسطو پولیس طبیعي او اړین ګاڼه او ویل یې پولیس د انسان له طبیعي غریزو څخه راوځي چې دا ټولنیز ژوند ته د انسان د اړتیا او د هغه محصول دی د 18مې 19مې پیړۍ نوي ایډیالستان لکه روسو کانت هیګل ګرین او بوسانکا څه ناڅه له دغه نظر سره موافق وو له بلې خوا یو شمېر کسان په دې باور وو چې دولت د فرد طبیعي ازادي محدودوي او په غوره وخت کې شر اړین دی انګریز فیلسوف هربرت اسپنسر په دې باور وو چې دولت د متقابلې بیمې سهامي شرکت دی او په هغه کې غړیتوب باید آزاد او انتخابي وي کارل مارکس باور درلود چې دولت د نورو طبقو د ولکې او استثمار لپاره د یوې ډلې یا طبقې سازمان دی مارکس حکومت د استثمارګرو طبقو اجرایي کمیټه ګڼله د نظریو له څو ډولتوب څخه د ژغورنې یوازینۍ لار دا ده چې پر ولاړو عیني عواملو او د دولت پر بنسټیزو عناصرو تعریفونه درته وړاندې کړو چې له جملې بورګس بلونشلي او وودرو ویلسون غوره تعریفونه لري چې عیني دي خو زښت کامل نه دي بورګس باور درلود چې دولت د بشري ټولنې ځانګړې برخه ده چې د منظم واحد په شکل ښکارېږي د بلونشلي له نظره دولت په ټاکلې سیمه کې له سیاسي پلوه منظم خلک دي او ویلسن بیا دولت د معینې سیمې په دننه کې د قانون له مخې منظم خلک تعریفوي داسې ښکاري چې دغه مفکرینو ظاهر کړي چې ټول هغه واحدونه چې انسان یې له سیاسي پلوه تنظیموي ان که په پوره ډول په ټاکلو برخو کې هم وي په لازمي ډول دولتونه نه دي سیاسي واحدونه په هغه صورت کې دولت ګڼل کیږي چې له خپلواکۍ څخه برخمن وي د ګارنر تعریف دغه نیمګړنه بیا نه لري د هغه په باور دولت د څه ناڅه زیاتو انسانانو ټولنه ده چې یوه سیمه تر دایمي ولکې لاندې لري خپلواک وي او داسې منظم حکومت ولري چې زیاتره اوسیدونکي د هغه اطاعت وکړي د میک ایور په باور دولت هغه ټولنه ده چې د قانون له مخې د جبري قدرت لرونکي حکومت لخوا هغه ټولنه کې چې مشخصه سیمه لري د ټولنیز نظم عمومي او بهرني شرایط ساتي د دولت د تعریفونو او واقعیت تحلیل او څېړنه په پوره ډول د هغو عناصرو شتون ښایي چې د دولت د شتون او ساتنې لپاره بنسټیز دي د دغه هر عنصر د نه شتون په صورت کې به دولت هم شتون ونه لري دا چې یاد عناصر څه دي په راتلونکي ویډیو کې پرې مفصل غږیږو بیا ښه وخت